राम और उम्मीद सा तुम हिले लरम चिता सुटो रोह जोड़िए ग्रहण गतुन को संग चिता सुपत रा माहौल ची कम दे डेज जात गरम दे और द स्पोर्ट्स सुमर एक्टिविटीज दी गज द क्रिकेट खबर हुकम हॉकी खबर हुकम फुटबॉल खबर हुकम स्नूकर स्टूल ची कम दे माशाल्लाह डेज जात चैंपियनशिप रवान दी तैयारियां रवानी दी और खुसूसन क्रिकेट चिकम दे पाकिस्तान क्रिकेट नेशनल टीम दे आगा इंग्लैंड की इन सभा मौजूद दे द इंग्लैंड सरा डेरा इम्पोर्टेंट और अहम दौर चिकम अदा अगम रवाना दा अगम द 5 महीना स्टार्ट की और दागे न पस चिकम दे वर्ल्ड कप थे दोनों मेगा इवेंट थे नो दुनिया के सुमर मुंगो गुरु मुल्कों ने चिकम दी खपल द क्रिकेट टीम चिकम दे अहुई अनाउंस की डेर हो चिकम दे अनाउंसमेंट करे दे मतलब सुबह की बातें दी अगम रवान दी हॉकी खबर हुकम द फुटबॉल खबर हुकम द फुटबॉल चिकम दे 2022 चिकम वर्ल्ड कप चैम्पियन की आगे द बारम तैयारियाँ रवानी दी द टोली हाल इजर इन शाह नन चे पर खपल स्पोर्ट्स मैग प्रोग्राम के डिस्कस को और संगत पता रहा चे स्पोर्ट्स मैग प्रोग्राम चिकम दे यो स्टैंडर्ड दे यो फॉर्मेट दे चिमंग पकी खपल लेजेंड्स ला खपल चिकम दे लेजेंड्स पर डिस्कस को और यंगस्टर्स ला चिकम मतलब खपल करियर प्रोफाइल पर अर्ली बिगनिंग्स की अर्ली स्टेजेस की अगुल मुकवर को चिदा अगुई जिसम कंसर्न्स दी अगुई जिसम मसली दी या दागुई चिकम दे दागुई खपल शॉर्ट करियर चिकम दे दागुई जुबानी था सर अगुई खपल डिस्कस की नो नन हम जमा सरा स्पोर्ट्स मैग के पदे प्लेटफॉर्म बांधे पदे स्टूडियो की यो वेमेन क्रिकेटर मौजूद दा दागे नुन दे जहानजेब अक्रम नो जहानजेब अक्रम ताउस जा स्पोर्ट्स मैग के हर कले में मेरा मेरा बनी सर संगा तबियत ता सुखरे शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह सर तासु है शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह क्रिकेट चिकन दे तासो लब लबदा और तासो क्रिकेट के खपल खिदमत वर गवे मतलब लबे हुजूम से रडेरे ज्यादा दी ना के तो पता हॉकी द वॉलीबॉल दे बैडमिंटन दे नो क्रिकेट सिलेक्शन तासो वोलियो को सर शुरू ना तासो तो पता दा छे जमुन खलक छे दे अगर क्रिकेट सर ज्यात शौक लरी हां नो क्रिकेट असल के जमा बॉलिंग दे ज्यात शौक हो मा ब ओडकाल के दरुनो सारा द कजन सारा कोर के क्रिकेट कोल न बस अगो न बस मा शौक पैदा शो नो क्रिकेट मुंगा गुरु हम अक्सर ज्यात और क्रिकेट जिक्र मुंगा अक्सर वृदले दे क्रिकेट के कंपटीशन हम देर ज्यात थे नो क्रिकेट सर जगह जमा छे दे इंटरेस्ट पैदा शो बकाया छे कम गेम्स दी आ तो तब पता दा चाहे दमरा अचीवमेंट्स निश्त जमुन कंट्री स्किल का फुटबॉल शो हॉकी शो या द बैडमिंटन वगैरह शो नो मा ख्याल के दे दमरा ज्यात स्कोप निश्त लक समर पा क्रिकेट के दे ग्रहण गुतुन को दलित बजल को के अख्तिलाफ हुकम चे वो फुटबॉल शो या हॉकी शो या चे दानो रिसम लबी दी अचीवमेंट निश्त दे अचीवमेंट थोड़ी निश्ता द दे रुस्तो स कहानी दा स बैकग्राउंड ते अगदा बैकग्राउंड दे जे कता सो कर हर तरफ ता क्रिकेट क्रिकेट और क्रिकेट हुकूमती सरपरस्ती हम क्रिकेट ता हासिल दा स्पॉन्सर हम ज्यादातर क्रिकेट और सुमर लीग्स की गई अगर हम क्रिकेट बांधी की गई दौसे पूरे जबरदस्त हुए मैच दुमरा ज्यात लबी दी कि जब एथलीट्स की खबर हुकम कज नूर खबर हुकम चे आगा यो आम इंसान ची गम दे आगत दागे खबरें दागे रूल्स दागे नॉलेज हम निश्ता दा बदकिस्मती दा चे जमुंगा हुकूमत खबर वो को क स्पॉन्सर खबर वो को मल्टीनेशनल कंपनीज खबर वो को चिद्वीज टोल फोकस जी कम दे क्रिकेट बांध कर दे नो जान से तजुमा सरा एग्री करे ची मतलब अर्ज है कि क्रिकेट सस्ता तो खबर ठीक दा हो मेन खबर दा गबा ची मुंगा चारता दा सिने दे रे दल ची पाकिस्तान वुमेन हॉकी टीम चारता दे मुंगा गदा पारा स मीन्स चे हुकूमत चागो द पारा सकड़ी मुंगे चार तवरे दली ने दिचे बे पाकिस्तान हॉकी टीम हमशता या पाकिस्तान वुमेन फुटबॉल टीम हमशता आओ पाकिस्तान क्रिकेट टीम द पारा मुंग अर्द है क्या वरदल जी भाई पाकिस्तान क्रिकेट वुमेन टीम दे नो जहर खबर द नमुंग खब आगा गुरु चे कम शे मुंतखकारी नो जक जक वाई में मा पॉइंट जक सही दे वैलिड दे चे गवर्नमेंट चे दे चे कम दे द चना मुतासिर शो है या स्टास क्रिकेट सर शो को और द स्टास पर कम स्टेज बन शुरू करो तासो एजुकेशन जी कम दे अगर द पेशावर ने दे और माशाल्लाह तासो एमएससी केमिस्ट्री नो द दाता सु यूनिवर्सिटी के दला शुरू करे वा कना और तासो तो सु रोल मॉडल स्टा या खुद शौक तासो न सर क्रिकेट फॉर जमा अवल न शो को और स्टार्ट कर छे कला दे मा गा नवंबर 2018 न दे चे अवल जल पीएसएल अनाउंस करे ओ जमुंग द केपीके गवर्नमेंट ओ जवाय मच दा दा गो डेर गट अचीवमेंट ते त जिनो को द पारा फर्स्ट टाइम दे पकीपीके के द सीओ अरेंजमेंट ओ को T20 ओ हर जबरदस्त इवेंट ओ द जमुंग द पारा ओ द टो जिनो को द पारा जमुंग द फ्यूचर द पारा नो जमा द क्रिकेट के खुद से सुखनिश त खुद मेजबान ज डेर मुतासिर मेजबान उल हक थे द गा जमा बेस्ट प्लेयर दे
سر اغي کیپٹن سی چي د کمدا زما په خیال کې ټول نه غټ چي د ټیم منیجمنت چي ټیم رول چي ټیم کیپٹن چي غټ ډیر زیات غټ رول ادا کی نو مزبا د سه پلیئر دی چي میز هر مشکل ټیم کې اغي پرفارمنس چي دغه د ټیم د پارا انتهائی اهمیت ورکي اخ ډیر خو پر پرفارمنس وی دغي د نورو په نسبت باندې او دغه فټنس لیول هم داسې دی د نورو چې ینګسترز هم ینګسترز نه زیات هغه یو مثال دی یو رول ماډل دی چې په 44 ایئرز کې مغه چې کوم دی داسې فټ دی که غلط نه نو زه به دا خبرو کوم چې دی پی ایس ایل کې دی ایئرز کې دا کوم پی ایس ایل شنو په دې کې چې کوم دی اسلام آباد یونایټیډ لغتا ایز ا منټور رول ورکو هغه چې نه آی سٹل وانټ ټو پلی as a which is awesome fitim was a great two home khilavi matlab domestic cricket daga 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 dino misbah bilkul is shak padi ki nishta che ghat player the no tas daga na mutasir hai bilkul sir tas cricket po 2018 ke shuru shu yes sir chikala kpk government t20 league buna kit ka pakistan super performance ho sir is a fast bowler ma agar ke 4 matches ke 18 wickets akhaste 4 matches ke 18 wickets outstanding ji aur da sumra team uno da taqriban 8 teams ho sir 8 region ji gam di jamun che pakistan ke 8 region ji theek show aur din ilawa sir din awal mung na practice kade ho che jo hua match mung baqaida mung ta sab platform wo che mung practice kade na ye sab na league mun ke show means arrange show mung laadu aur mung the event ke hisab ahsta ho ta so kpk team represent kado اسلام آباد ٹیم اوکے اسلام آباد ٹیم طرف تاسو کلاو شو او تاسو چې کوم دی په سلور میچونو کې 18 وکټ اخیستل او تاسو آل راونډر یا کې فاست بولر فاست بولر ایز اخو زما چې کوم لوبا خو خدای ز فاست بولر مې خو بیٹنګ هم کوم بیٹنګ هم کوي اور اسلام آباد ریجن سره تاسو تعلق ته جی جی سر دا ٹرافی چې کوم دا دا میډل چې کوم دی د دې باره کې لګ خپل ګران کتون کو دوه وای چې دا سر زمون کشمیر سره میچ وو او کوارٹر فائنل ہو نو مونگا اگدی میچ کے ماں تک ہیڈ ٹرک کرے او ون میچ کے ماں سکس وکٹ یا خستے جی جی ٹھیک شو دی میچ کے ماں سکس وکٹ یا خستے نو دا ٹرافی ماتا اللہ ملا ہوا زبردست او دا میڈلز ہم ماتا تقریبا اگے ایونٹ کے ملاو شیو او دا سیکنڈ چکم میڈل دے دا ماتا دا سوئٹزرلینڈ جینوا کلب دے اگو اسلام آباد کلب سرا باقاعدہ یو دوستانہ میچ ہو نوغه حواله کې مونږه غلیټ کړو هغه کې دا ماته ملو شو او تاسو چې کوم دا سرټیفیکټس پراته دي زه خپل کیمرمن ته ریکوست وکم چې دا سرټیفیکټس کوم دي دا کلوز لوک دینه وایي دا د دې بارے کې راتوه چې دا دا بیسټ پلیئر ایوارډ ماته ملو شو دا کې دا کم چې کے پی کے کې فرسٹ ٹی 20 سپر لیگ شو هغه کې ماته راکړو خپل ټیم طرف نه او سیکنډ دا سرټیفیکټ چې دی دا سپر 6 کرکټ هو نسٹ یونیورسٹی ارینج کرو آل پاکستان پلیئرز دا پارا ہر گیمز دا پارا اولمپکس گیمز اگے کے کرکٹ کے سپر سکسز کے ایز اے بیسٹ کیپٹن یو ماتا ملو شے ہو اور یو چو ماتا ایز اے بیسٹ بالر ملو شے ہو کرن کو تم کو تا سو کو تل ددوی جی گم دا اچیومنٹس دی اور پلک سپین اف ٹائم کے پلک ددوی جی گم دے دا شارٹ کیریئر دے سنگ دوی خبر اوکڑا چے ما جی گم دا کرکٹ تے 2018 کے شروع شے دے اور پی ایس ایل 2018 نہ پس کم دے کے پی کے گورنمنٹ دا ٹی 20 لیگ چے گم دے دا منعقد کر دا گے نہ پس دوی آئی کی پارٹیسپیشن کو مطلب آلموسٹ 6 منتھ خبر بو کو چے دے باقاعدہ پدے کھیل کے راغری دی نو دمرا کم ٹائم کے دا ایونٹس دا تم اچیومنٹس چے گم دی دا ٹرافیز چے گم دا غستل تدی دا ثبوت تی چې ټالنت موجود دی اور ټالنت چې کوم دی خپل حلوای چیز ټالنت شته دی خو بدقسمت نه زمون کو ملک کې ها شان سیستم چې کوم دی سیستم په جوړول غواړي کاغذ د ډومېسټک خبرو کومه کاغذ د انټرنیشنل لیول خبرو کوم سیستم نشته اور سیستم چې کوم دی نن سبا کزه د عمران خان صاحب خبرو کوم د غوږی حکومت خبرو کوم د غوږی ډپارټمنټ کرکټ ختمي حالانکه خپل هغه ډپارټمنټ هم لو بولې دي او هغه کاونټي کرکټ هم کړی دي دا یو ډیبیټیبل مطلب ډسکشن دی کی مونږه سم ډیبیټ وینو مطلب هغه کم دی خو زه رازم جانزیب اکرم ته چې ستاسو په نظر کې زم د کرکټ سسٹم خصوصا مطلب کاغا ویمن کرکٹ تے او کاغا زمگا مین کرکٹ تے تدی مسئلہ صدا
سر مین مطلب پرابلم حل تاسو په مطلب بینګ ا کرکټر بینګ ا پلیئر تاسو په نظر کې دی حل سدي مین خبر خو زتا تا ول د جینکو په لحاظ سره کوم چې سر الکانو ته چې دی اغه ته اپورتونټی زیات وی مینز اغه ار گراوند کې گیم کولی شي مینز اغه ته پرابلمز نه او جینکو د پر پرابلمز جست دلته چې اغه چر ته هم کرکټ کې نو زیره خبره دالت پرابلمز وی جینکو د پر مینز د سې زوینه په پاکستان کې نشته چې اغه سپیشل یغه تا وای چې د جینکو د پر نو جینکه الته کې گیم ہو کی خپل کرکٹ ہو کی یا خپل پریکٹس ہو کی لکه اسلام آباد کې سوای وای وای اکیډمی د سر طاهر اکیډمی چې دا چې کوم زموږ شالمار کرکٹ کلب دغه هغه واحد د سې زیدې چې هغه جینکو د لپاره بالکل سیف دی جینکو د لپاره هغه کې سیف ته بالکل هغه ځکه چې اس پرابلم نه مونږ ته الته کې مونږ فریلی کرکٹ کولی شو الته کې د جنټس طرف نه هم سب پرابلم نه وي پوزيټیو مایندډ سره راځي ټول کرکٹ کې خپل کرکٹ سره کار وی او کوچینګ ها زبردست الته ٹھیک شو جی دا خود ټیلنټ خبر ده کنه فرض کو یو پلیئر ته اویلیبلټی ریسورسز کم دی اویلیبل نو هغه کم کم دی خپل ټیلنټ مخ کرا ولی بالکل سر یا که فرض کو ریسورسز نه هغه ټیلنټ وخت ته مخ کرا نه شي بالکل مونږ کوم موجوده دا کم لوبغاړي راغی دی مخ کې ک ډومیسټیک لب کی او مطلب هغه شانتي یوټیلایز نشي پاکستان ویمن کرکټ ټیم خبر به کوم ځکه چې پای کې داسې مخونه دي چې هغه د لانګ ټایم نظرینه او اس پرفارمنس نشته نو زه دا خبره کوم چې ولې زموږ سره نور کرکټ مطلب چې کوم زموږ ټیلنټ ته ختم شوی دی نور چې کوم جنکه زموږ سره نشته زه دغه لیول باندې خبره کوم چې تاسو په نظر کې د پاکستان ویمن کرکټ ټیم مسلې سره دی هغه حل سره سر مین مسله خو دغه چې ما درته وویل کنه چې اپورتونټی انفراستراکچر نشته ګراوند فیسیلټیز نشته بالکل او سیکنډ دا چې جنکو ته موکا چې ورشي نو زیره خبره ده زما کرکټ چې څوک وګوري نو غوته پته لګي چې به دا از ا پلیئر څنګه ده نو زما گیم چانه ویلې دلې نو زما په بره کې به څوک څنګه وای چې به ز کرکټ کول شمه یا نشم کولی ٹھیک شو لکه څنګه الکانو د پاره قائد اعظم ټرافي کیږي په پاکستان کې نو دغه شانتي د جنکو د پاره دغه شانتي ټرافي وشي نو زیره خبره ده پاکستان کې چې څومره د جنکو کې ټیلنټ ما خیال کې په دنیا کې بچرتا هم نه وي داسې یو سجیشن خوراغلی او څنګه چې زموږ پی سی لیگ کې ټی 20 لیگ کې یو داسې سجیشن مخکوم راغلی چې د ویمن کرکټ ټیم چې کوم داسې لیگ چې کوم دی اغاز وشي به شک په لوکل لیول دی وشي نو غته بیا ورو داسې کنورت شي انټرنیشنل د سنت پی اس ال ټایپ دونکو کیږي نو که فرض کو دغه وشو نو د کې خو بیا ډیر زیات د ټیلنټ راشي او تاسو هم د کې چې کوم ینګسترز دی دوی ته مکمل وشي مطلب خپل مخ کې چې کوم دی پاکستان نېشنل چې کوم ټیم دی ویمن نو هغه کې خپل اغه سماتم ورګه غزه ته ورسې نو دا خو یو فیکٹر دی یا بل چکم دی زه یو خبر وکم چې اوس ریسنتلی دغه په گاونډي مون بھارت کې سمر انٹرنیشنل ویمن کرکٹرز دی د ویسٹ انڈیز نه پکې دی د انگلینڈ نه پکې دی آسٹریلیا نه پکې دی دا غوی با کېدل لیگ شروع کی خو دا لیگ د شروع کې دونه مخکې دا غوی پریکټس میچز نمایشي میچونه چې کوم دی هغه روان دي نو کفرس کو داسې پاکستان کې هم دا وشي نو ما خیال دی د پاکستان ویمن کرکٹ دغه دا یو ډیر شنو زهره خبره ده زوایم چې پاکستان کرکټ ټیم چې کوم ویمن کرکټ ټیم دی هغه کې خخ پلیئرز به پیدا شي پیدا شون زما سوال دا دی چې فرض کو دا ول نه کیږي مطلب دا ستا په نظر کې مطلب چې تاسو لبه کې تاسو مختلف چې کوم دی افیشل سره ملاقاتونه دي تاسو ال دې لبه سره موجود نه سه رکاوټ هارډل اوبسټیکل پکې څه دی سر ما په خیال کې انفراستراکچر انفراستراکچر جی فیسیلیټیز زیات نه زیات فیسیلیټیز زکه چې ایو جنې دا اغه اوس کراچی نه تعلق لري یو باندې با ډیټیل باندې خبرې کو خو پروډوسر صاحب چې بریک ته نو د بریک واښو دې چرته مزه موږ واپس راځو بریک نه مخکې موږ خبرې اترې کولې د پاکستان وومن کرکټ ټیم انفراستراکچر د دې فیسیلیټیز او مطلب جانزه اکرم سره موږ دا خبرې کولې چې سم مسلې کې دي شی او دغه حل چې کوم دی د دې په نظر کې څه دي نو ستاسو چې کوم دی خپل خبره کنټینیو کړئ سر مخدا وی کنه چې کوم ځای کې من جنې کې انټرېستډ وی گیم کې چاهه غا کراچۍ کې چاهه لاهور کې چاهه ملتان سایډ کې خدا پکار دي چې ارز کې خپل یو کرکټ کلب پکار دي مې چې باقاعده غو نمائندګي کوي او هغه ته باقاعده فسیلټیز هم ورکي او کوچنګ سیستم هم خینوالتا نو الګ د کرکټ چې دی د وومن کرکټ چې دی دا به امپروف کیږي صحیح کتون کو جانځي وګرم هو چې کوم دی خپل خپل خبرې اترې وکړې او ان شاء الله پروگرام کې اوسونو خبرې اترې هم کو حضور سره په لائن باندې یو فوټبالر راو فرقان مې سپورټس مېګ مې تاسو خوش آمدید کوم غا السلام علیکم سر وعلیکم السلام بہت شکریہ سر اچھا راو فرقان چونکہ آپ ایک فوٹبالر ہے اور پاکستان جو پاکستان فوٹبال میں جو صورتحال ہے وہ آپ کے سامنے ہے تو اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے
सर एक्चुअली मैं यही कहूंगा कि हमारे जो फुटबॉल फेडरेशन है इसके लिए कोई प्रॉपर कोई भी इकदाम नहीं हो रहे, क्योंकि लाइक हम 1993 में कोई 142 नंबर पे थे रैंकिंग में, और उससे बाद से लेके आज तक हम देख लें आप इस टाइम हम पोजीशन 200 पोजीशन पे खड़े हैं फीफा वर्ल्ड रैंकिंग में। तो मतलब ये कोई इस तरह के इकदाम ही नहीं हो रहे, लाइक अभी ब्राजील का कोच मंगवाया गया है, मगर इस तरह नहीं ना होता। आप प्रॉपर फैसिलिटीज प्रोवाइड करते हो फुटबॉलर को, आप देखें जिस तरह लियारी के अंदर फुटबॉल ग्रो कर रही है, उन्हें प्रॉपर ग्राउंड नहीं अवेलेबल, उनके लिए फंडिंग नहीं अवेलेबल। तो सर ये बहुत से मसले हैं इस तरह के जिसकी वजह से पाकिस्तान फुटबॉल बहुत लैग कर रही है। ये कतर में जो अभी 2022 में वर्ल्ड कप है फुटबॉल का, तो इसमें आप क्या समझते हैं कि पाकिस्तान की मतलब तैयारियां किस लेवल पर है? तैयारी इस तरह सच के कैंप लग रहे हैं मतलब कि, मगर जो बहुत ओल्ड एज इस टाइम हमारी टीम में प्लेयर्स खेल रहे हैं, लाइक जिस तरह लीग कराई जा रही है क्रिकेट के लिए, इस तरह जब लीग कराई जाएंगी फुटबॉल के लिए भी, तब न्यू टैलेंट आएगा और उससे टीम को ग्रो मिलेगा। असल में हमारे अपने मसले मसाल खत्म नहीं हो रहे ना, मतलब फेडरेशन के अपने मसले मसाल होते हैं, कोर्ट एक डिसीजन देता है, एक वर्डिक्ट देता है, और मतलब दूसरे जो हमारे फैसल साले हयात साहब है वो मतलब अपनी सीट मतलब वो छोड़ नहीं रहे, तो मतलब इस तरह फिर मसले मसाल जो है वो ख़त्म नहीं हो रहे, और मतलब नुकसान किसका होता है? नुकसान उस गेम का होता है, फुटबॉल का होगा। फुटबॉलर का ही नुकसान हो रहा है और उससे फुटबॉल, असल में सर मीडिया की भी कवरेज नहीं है ना, मीडिया की कवरेज भी उस तरफ नहीं है फुटबॉल की, जिस तरह कोई भी अगर न्यूज फुटबॉल से रिलेटेड है वो हेडलाइंस में शामिल नहीं होती। लाइक एक फुटबॉल लविंग कंट्री भी नहीं है ऊपर से हम, और जब इस तरह का रिस्पॉन्स जब प्लेयर्स को मिलता है जहां पे उन्हें फंडिंग नहीं मिल रही, फिर अपनी नेशन की तरफ से लव नहीं मिल रहा, उन्होंने एक्चुअली बताया नहीं जाता कि वो कहाँ पे रिप्रेजेंट कर रहे हैं उन्हें, तो बस हमारे जहनों में तो यही है ना कि फुटबॉल टीम हमारी है ही नहीं, जिस तरह एग्जिस्ट ही नहीं करती। मगर लड़के एफर्ट्स कर रहे हैं, मगर जो बड़े स्तर पे वजीर आजम को लाइक इसको अंडर कंसिडरेशन लेके आना चाहिए और फुटबॉल के लिए फंडिंग देनी चाहिए। मैं बिल्कुल आपसे एग्री करूंगा, जिस तरह मतलब हमारी हुकूमत है वो क्रिकेट को सपोर्ट करता है, तो इस तरह बाकी खेलों को भी अगर वो सपोर्ट करे, तो मेरे हाल में जिस तरह हमारी खेल मतलब हॉकी कौमी खेल है वो बिल्कुल बिल्कुल हम वो ख़त्म कर चुके हैं, तबाही के मतलब उस पर है, फुटबॉल है, बाकी भी इस तरह गेम है, तो आपके ख्याल में या स्पॉन्सर्स है फुटबॉल के लिए भी कोई स्पॉन्सर लेने को तैयार नहीं है, हॉकी के लिए भी इस तरह, तो अगर स्पॉन्सर आएंगे मीडिया भी फिर कवरेज वो सारे मामला मेरे ख्याल में सेटल डाउन, मतलब ये सारे इसी से रिलेटेड है, तो आपके ख्याल में जो हमारे फुटबॉल के इशूज़ है मसले मसाइल है इसके लिए क्या हम हल आप क्या तजवीज़ करते हैं? सर मैं तो यही कि इसको एक प्रॉपर चैनल के थ्रू फोरम के थ्रू इस बात को लाइक अगर फेडरेशन नहीं सही तरह काम कर रहा है, मैं आपको वही बता रहा था ना कि मैं आपको रैंकिंग बता रहा हूँ कि कभी हम 142 पे तो थे ना, मतलब कि 142 से हमें नीचे ही आना चाहिए था ना, लाइक 100 तक आ जाते हम, मगर हमने बाद में डिक्रीज ही किया, हमने काम ही नहीं सही तरह किया और आज हम 200 पोजिशन पे इस टाइम स्टैंड कर रहे हैं। तो बात ये सोल्यूशन लाइक आई कैन प्रोवाइड, मतलब ये सोल्यूशन इस तरह ही है कि जिस तरह वजीर आजम ने अभी वर्ल्ड कप के लिए सारी कौमी टीम को बुलाया, उनके साथ बातचीत हुई, तो जब एक फुटबॉलर एज एन फुटबॉलर नेशनल फुटबॉलर देखता है कि यार मेरा भी तो एक ड्रीम है कि लाइक मैं एक वजीर आजम से मिलूँ और मुझे भी इस तरह मीडिया की कवरेज मिले, फेम मिले, तो प्रॉपर इस तरह होना चाहिए कि वजीर आजम इस चीज को नोटिस में ले, उनकी तरफ से एक्शन हो कि फुटबॉल फेडरेशन की टीम को चेंज किया जाए, जिस तरह बड़े क्विक एक्शन होते हैं क्रिकेट के लिए, जिस तरह आपने भी बोला हॉकी को हमने तबाह कर दिया, हमारे हॉकी के प्लेयर्स को प्रॉपर डाइट नहीं मिलती, अवेलेबल नहीं होती, उन्होंने इतने गीले किए हैं, क्यों? वजह सिर्फ क्या है कि हमने सिर्फ क्रिकेट की तरफ फोकस किया हुआ है, क्रिकेट की फोकस किया हुआ है, तो बस यही है कि लाइक आई कैन से कि बड़े लेवल पे ही चेंजेस होंगे तो फुटबॉल के लिए कोई तरक्की होगी, नहीं तो नहीं होगी। बड़े लेवल को तो आपने मेरे ख्याल में काफ़ी टाइम दे दिया है, तकरीबन कोई एक डिकेड से वो अपने ओहदे पे है, मैं फैसल साले हयात की बात कर रहा हूँ, तो अगर मतलब वो इतने ज़्यादा अरसे के लिए अपनी पोजीशन पे है तो मतलब इसका मतलब है कि वो कोई बेहतरी मतलब बेहतर की तरफ हम जा रहे हैं ना, कोई उनके मतलब जो टेन्योर है उसमें हमने फुटबॉल को ऊपर लेके आए हैं, लेकिन मेरे ख्याल में तो उसके बिल्कुल उलट है। नहीं सर वो सोले हयात साहब मतलब कि लाइक चेंजेस करें ना, जब आपको रिजल्ट नहीं मिल रहा, आपका रिजल्ट ही दूसरी तरफ जा रहा है, तो आपको चेंजेस करने चाहिए ना।
नहीं देखिए, फेडरेशन को चाहिए कि डिफरेंट डिपार्टमेंट्स को इनमें इन्वॉल्व करे। अगर डिपार्टमेंट्स इन्वॉल्व होंगे तो मतलब फुटबॉलर है जो प्लेयर है उनको मतलब ब्रेड एंड बटर और एक ये जो गेम है ये अट्रैक्शन में नजर आएगा ना। जी बिल्कुल, मगर सर देखें केरल कितना अरसा हो गया है, केरल के प्लेयर आ रहे हैं हमारे दूसरे ये वापडा वगैरह वाले मैचेस होते हैं, मगर प्लेयर्स उस तरह नहीं आ रहे सर। मतलब कि वही प्लेयर आप देखें कई अरसे से वही फेसेस हैं जो हमारे सामने खेल रहे हैं, और आप रिसेंटली ये ब्राजील के कोच को बुला के हमारी कोचिंग शुरू कराई गई है, तो मतलब कि इस तरह के इकदाम हों तो कुछ फुटबॉल में बेहतरी आए ना। ओके राव फुरकान, थैंक यू सो मच फॉर बीइंग ऑन माय शो। ग्रांड गतुन को द नेशनल फुटबॉलर हो चे तदवी खबर तास और दे संग चिजम द फुटबॉल चिक मसली दी अगा डेर गंभीर दी, मतलब जंग च नूर सुमर कोमी खेल दे के नूर गेम्स दी अगा रस्त रस चिक दे खत रवान दी ददी सर सर फुटबॉल हम दास यो गेम दे चागा, मतलब संग चे दुई खबर ओकला चिप 1993 के जंग 142 पोजीशन हो प फीफा चिकम दे वर्ल्ड रैंकिंग के और उस चिकम दे हम चिकम दे 200 द पास जंग पोजीशन रसे दरे दे दा द बेहतर तरफ तरातो ना बावजूद दा चिकम दे मुंगा खत तलियो دا مسئلے مسئلے جی سمرم دی دا فیڈریشن دے توجہ ور کول پکار دی گراؤنڈز باندھے بیسک انفراسٹرکچر باندھے چپ ہر غٹ سٹی کی چکم دے فٹبالر دبارہ دا سے گراؤنڈز تیار شی چھ دا ویل دا کہ اٹریکٹیو گیمز کی لیگز کی اور جسم زیاد فٹبال بھی ایونٹس جوڑ کی پکال کے خپل چکم ڈومیسٹک سٹرکچر دے آ مضبوط کی نداشن با زنگ چسنگا ینگ بشمان دی کالج دی کہ سکول دی کہ یونیورسٹیز ان اگے طرف تبا دا وی چکم دے اٹینشن راشی اور ٹیکٹیو ماحول بہت ملاؤ شی خپل فیوچر چکم دے یو برائٹ فیوچر بہت ملاؤ شی سنگا چیز منگا زیادہ تر پیسہ چکم دا کرکٹ باندے دا گی خرچ کی گی کا غزہ دا گورنمنٹ خبر ہو کما کا دا سپانسرز خبر ہو کما کہ ملٹی نیشنل کمپنیز خبر ہو کما دا شان کے فرض کو دا پیسہ لگا کنورٹ شی منگا دا حکومت دے طرف ہو کہتا فٹبال تا پتی بن توجہ ورکڑی نو ما خیال کم چے دوں گا پ ملک ٹیلنٹ تے نو اگے طرف تو ہم ڈائیورٹ شی بل چکم دے دا پاکستان کرکٹ خبر ہو کما چے جانزیب اکرم سره خبرې اترې روانې وې د ویمن کرکټ باره کې، خصوصا کې څنګه پاکستان مین چکم کرکټ ته هغه ټیم دی هغه په انګلند کې موجود دی اور ډېر زبردست آغاز یې کړی دی د خپل دورې کزو وایم پرون هغه میچ لوبولې د کینټ سره یو کاونټي کرکټ ټیمو نو ډېر زبردست آؤټ سټینډینګ پرفارمنس یې کړو 358 چکم دی پاکستان جوړ کړو سکور او بیا چکم دی هغه کینټ چکم کاونټي ټیم دی هغه 258 باندې ټول آؤټ شو پدې کې څه خبر وګم فخر زمان ته خوشاله خبر دی فخر زمان زموږ د باره په ټیم کې داسې دی چې فرض کو هغه په فارم کې راغی نو زموږ چې کوم دی د اوپننګ چې کوم مسله ده دا غي نو موږ خلاصې ملو شي اور فخر زمان چې کوم دی پرون په فارم کې راغی الحمدلله الله دې کوم دا فارم هغه ترو په دې دوره کې انګلند دوره کې ورلد کپ کې دا کنټینیو ساتي هغه 76 رن جوړ کړو هر سہیل هم پکې زبردست بیٹنګ کړو امام چې کوم دی 39 سکور کړو اور بریلینٹ 100 چې کوم دی اماد وسیم کړو 78 بال باندې 117 سکور آ کړو اماد وسیم اور اماد وسیم چې کوم دی دا ګلم کړو چې خنې دل کې ډیره زیات هوا نو هغه چې کوم دی ډیره کیجوال کیپ سیا چولو د کرکټ چې کوم نارمل کیپ سو هغه نو چولو بہرحال تا ہو پارٹ آف پیکج دے کلب یخنی کلب گرمی کرکٹر اسپورٹس مین دا ہو دا سرا دا جن سرا تڑلی خبری دی نو یاسر شاہ چکم دے یاسر شاہ چکم انڈکشن شو دے پر ٹیم کے دا شاداب خان بزے باندے اگر زیاد ایکسپینسو پرون چکم دے ثابت شو دے گوچے اگر درے وکٹی ہم اگستی دی ہو تقریباً 90 پلس چکم دے اگر سکور ورکڑے دے اور زما په خیال اوس چې کوم دی دا سلیکټر دي دوی ته دا پته لګېدلی چې د شاداب چې کله بیماری راغله هغه چې کله انفټ شو نو د یاسر شاہ په ځای باندې مونږ ته چې کوم دی اویلیبل زموږ سره عمر خان هم وو اور نواز هم را سره وو ځکه چې نواز کوم وګورو یو بنا بنایا چې کوم دی سپینر هم دی چې هغه د نوی بال سره هم بال کوي شي او دا هغه ټیمپرمنٹ چې کوم دی د لسو ور ټیمپرمنٹ هم دا غشت دی اور سم ټایم هغه چې کوم دی لوور د اورډر چې کوم دی هغه بیٹنګ هم کوي شي نو زه به دا ووایم چې یاسر شاہ خو په ټیسټ کرکټ کې د پاکستان لپاره ډېر خدمات دي اور ډېر زبردست میچز هم ته وین کړی دي نو په دې موجوده ون ڈے کې دا کم انگلینڈ چکن دا کنڈیشن دیگا سوٹ کینا بہرحال سلیکٹر چکن دیگا دا سلیکشن کرے دے دا خبر اترے و انشاءاللہ مخ کی جاری ساتھو ہو ٹائم شیو دے دمے دمے نفس واپس رازو چرتا مزے ویلکم بیک افٹر دا بریک بریک نمخ کے من کرکٹ بارا کی خبر اترے گولے پاکستان چکم ٹیم دے
هغه هم ډیسکس ک هو د سنوکر چکم کلاړي زمګه پروفیشنل کلاړي دی حمزه هغه چکم دی سلور کال مسلسل د پاکستان لپاره سنوکر اولب او اوس چکم دی سلور کال پس چکم دی پروفیشنل رجستریشن لپاره په یو کی کې هغه فیس جمع کی رجستریشن کیږي چې یو ټورنمنت هغه هغه لوبوي نو هغه چې زما سره د پیسو کمې دی او د حکومت تر طرفه یا د سپورتس یا د سپانسر دغه طرفه هیڅ مسره چکم دی مدد نشته سپورت نشته داغه لپاره خصوصا هغه ویب سټ جوړ کړی دی او په ویب سټ باندې هغه چکم دی د فنډز لپاره هغه ریکوست کړی دی چې ماته فنډز تاسو مسره خپل مدد وکړي چې زما چکم دا رجستریشن فیس دی د پروفیشنل رجستریشن فیس چکم دی دا زو کړی شم دلته کې دا لک د افسوس او د افغان مقام د چیو کلاړي سلور د سلور کال مسلسل پاکستان ریپرزینټ کی پاکستان د پرسنو کرو کی او هغه خپل خدمات ورکړي بیا چکم دی هغه نیکسټ چکم مقابلی چمپیون شپ ادارې چې فیس چکم دی هغه مغنی شي ادا کولې نو دا دلته کې لکه افغان خبره ده چې بار بار ما باندې پروګرام دی وي چې حکومتي سرپرستی په کار ده صرف کرکټ د پاره نه ټول گیمز د پاره بیا که زه د هاکی خبرو کوم د ازبکستان ټیم چکم دی لاهور ته رسیدلې ده او په دې ټور کې به ازبکستان ټیم چکم دی پاکستان اکیډمیز او پاکستان چکم نور هاکی کوم ټیمونه دي دغه سره به اته میچونه کی نو زه به وایم چې دا یو خو سټپ دی د پاکستان هاکی فیډریشن چې ازبکستان ټیم راغلې ده او مطلب دینه به مونږ ته لګ پریکټیس میچ ملاو شي چې څومره هاکی مونږه زیاته دغه میچونه زیاتو کړو دونه به مونږه چې کوم دی رو میټیریل به مونږ ترای ملاو شي او بیا دغه فینیشینګ چې کوم دی مطلب دغه نه خپل پلیئر جوړول دا به د پریکټیس میچ کې په داسې مقابلو کې مونږ ته ملاویږي جنزه گیمس څنګه مونږه مسلې دي مسائل دي ډپارټمنټ کرکټ چې کوم دی دا خبر هم غوړ دي چې ختميږي تاسو ته په کوم نظر ګورئ ځکه چې زموږ چې کوم خپل مونږه ورلد کپ 92 ګټلې او دا غي چې کوم کپتان عمران خان نن سبا وزیر اعظم دی د ملک مشر دی هغه دا خبر کې هلکه په خپل اکاونټ ټیم کې لاو کړی دا خپل مطلب دا ډپارټمنټ کرکټ ټیم لو بولی دي او دا سم غټ غټ پلیئر چې کوم دی دا غټ غټ دنګ کوم لیجند چې کوم دی دا موږ د ډپارټمنټ نه ملاوي شو دي نو مطلب دی دا اوس دا ډیسیژن کی کنه د دې باره کې تاسو وایئ چې دا خړی ډیسیژن دی سر خو خو نه کرکټ خبر کوم خو خو ځکه نه دي سر چې ډپارټمنټل کرکټ چې کوم دی اغا تا ته ډیره خبره ده چې هر لحاظ سره مینز نوې کرکټ چې دی اغا پروموټ کوي بالکل نو ډپارټمنټ مینز چې هر ډپارټمنټ سره اغا کار کوي نو ډیره خبره ده الکی ست سره او بیا صبح ست سره نو دا ما په خیال کې ډپارټمنټ کرکټ چې دا هډه ضروری دي ځکه چې سمره هم چې نوې ٹیلنٹ راضی اغا ڈپارٹمنٹل کرکٹ پترو باندے راضی ایگزیکٹلی او دا ہر یو کار چکن دے کولو طریقہ کار کفر اس کو اس پل کرکٹ دا آسٹریلیا سر کمپیئر کو او مطلب دوی وی چی دا آسٹریلیا کے ڈپارٹمنٹ کرکٹ نشتا دا آسٹریلیا چکم دا او چکم ٹوٹل آبادی دا دا غی کمپیریزن مونکو کم دا پل پاکستان کم دا آبادی کمپیریزن دا بالکل غلط دا دیر غٹ گیپ دے لگا آل تک زوا ہے چی مطلب گیپ دوم را دے چې تاسو سوچ دی مطلب دا اوس سره 22 ملیون کسان دي زموږ سره چې کم دی 200 نه زیات ملیون کسان دي نو مطلب پدې کې دا او دا غوې چې کم بیا مینټل اویرنس دا غوې چې کم سوشل ریسپانسیبিলিټیز سپانسرشپ دا غوې چې کم دی مطلب هر یو گیم چې کم دی دا وی سپانسر دی بالکل ار یو ملٹی نیشنل کمپنی او گورنمنٹ کو دومره نم کی خدا وی چې کم دی هغه مینټل لیول اویرنس او ریسپانسیبিলিټیز هغه لیول در رسیدلې چې حکومت باندې دومره بوج نه جی کوالټی بالکل کوانټیټی باندې چې کم دی بلیف نه ساتل او کوالټی باندې بلیف ساتل کوالټی هو کوالټی مطلب دا نه چې ته اکدم راشه او ډپارټمنټ کرکټ بالکل ختم کړ ریجن سره خدومره پیسې نشته ریجن غو صرف د کرکټ د میچ افیسر نشي ور کوي بالکل دوی به دا کرکټر چې کم دی دا پلیئر چې کم دی دا افیشل چې کم دی دا دوی څنګه سپورټ کی دا خو ختم کول ضرورت هم نشته زه خو وایم چې دا خو ډېر غټ غلط ډیسیژن دی ځکه چې ډپارټمنټ کرکټ چې دی د پاکستان لپاره ډېر ښه دی ځکه چې نوی ټیلنټ د لپاره صرف دغه یو پلیټ فارم دی چې به ډپارټمنټ کرکټ په ترو باندې د کرکټ تر راشي او خپل چې کم دی پرفارمنس دی هغه دی شو کی او کرکټ ډېر خبره ده چې تا ته ډپارټمنټ کرکټ په ترو باندې ډېر خبره ده چې کسان راځي مخته دی ته سب پلیټ فارم نه نو بیا کرکټ څنګه مخته ترقی کوي زمونږ ٹھیک شو جازیب اکرم تاسو ما دا وای چې و دې موجوده حالت کې او ماشاءالله ستاسو کوم دی خپل پریکټیس میچونه روان دی ماشاءالله ستاسو فزیکل فټنس هم بالکل زبردست دی نو تاسو خپل فیوچر خپل کرکټ چې کوم دی کم لیول کې ګوره آینده سال دو کال کې سر زه هم چې ما تکل هم مکمل لو شي زه کولی شم د خو یقینا زما فټنس لحاظ سره هم پرفارمنس لحاظ سره هم ما ته چې مکمل لو شي زه کرکټ کولی شم او بهترین پرفارمنس ور کولی شم ځکه چې ما کیبلټی شته دا او ځان پروف کولی شم ما ته چې څنګه هم مکمل شي او زه خپل فیوچر برایټ ما ته ښکاری چې زما فیوچر به برایټ وي ان شاء الله
ځکه چې مطلب بینګ کرکټر ماته پته ده چې کله په زنګو په کرکټ ټیم کې یا په کوم سټراکچر کې کوم کې مسلې نو هغه موږ ته پته ده ته هم ماشاءالله کرکټر نو تاسو هم زنګو پاکستانی ویمن کرکټ ټیم کې چې کوم مسلې دي یا چې کومل د کوم پلیئرز دا وو سلیکشن کیږي دا هغه څه د ډېر مسلې نو په هغه مسلو چې کوم دې ستا په خیال دا غي سهل کی دي شي ته سر حل هم ته تو کنه چې څنګه دې انفراستراکچر دې کنه انفراستراکچر خبر نه کومه مطلب ترو پروپر چینل چې کوم سلیکشن دې سلیکشن ټیک شو سلیکشن باندې بالکل تاسو خبره ټیک ته چې هغه کس لګ مکمل لاويږي کوم چې ډیزرو کی یا کوم چې خپل پلیئر دا غي علاوه چې کوم دې په وستیک شو یو ټیم خو سلیکټ شي کنه یو ټیم لاړو دومره غټ ټیم لاړ دا سلیکشن شو دا غي چې سلیکشن شو دا غي الته کې کم سه کم دو میاشتې یا میاشت په دغه سټې میچونه به کلا وی خپل ډیفرنٹ گیمز مکی ته په هغه دوران دغه څه چې کوم مسالې دي دغه د حل لپاره سر د خو هم ما ته تاول خبر او کړ چې څنګه د پاکستان مینس چې قائد اعظم ټرافی کې نو دغه شان دي د جنکو د لپاره هم د ایونت سرنج کی نو ډیفرنٹ ایونت چې کیږي نو زیره خبره دا کرکټ چې دغه به پروموټ کیږي او جنکو ته به هم موقع ملويږي چې د خپل کرکټ چې دغه خانه بهتر کی نو مخته سلیکشن کمیټي چې دا غوته به هم پته لګی چې بای ټیلنټ شته پاکستان کې نو زیره خبره ده نو مین چې کوم پرابلم دی دغه دی چې سلیکشن کمیټي په دې باندې غور نه کوي شاید دې په دې خبره باندې غور وکړي چې څومره چې د لکانو د لپاره کرکټ ضروری نه دومره د جنکو د لپاره هم ضروری دی جذب ډېر ښه خبره تاسو غوړئ او پروګرام کې تاسو ماشال ډېر رونق راوستو تاسو خپل چې کوم دی سم میسج نو یانګسترز جنکو ته زه خو دا وایم چې هر گیم چې دغه د جنکو د لپاره انتهایی من ضروری دی گیمز نن سبا تاسو خپل فټنس من زیاتې بیماری چې راځي ضروری نه چې تاسو میډیسن یوز کړئ ما خو دا مشوره ده چې هر یو انسان چې هغه ته ډیپریشن وي یا صبر مسله وي ورته هغه گیمز طرف ته لاړ شي نو هغه مینټلی چې کم سټیټس وي هغه به گیم کې انوالو شي نو هغه ته به انشاءالله کم پرابلمز وي هغه به ورته نه فیل کیږي دا یو غټ میسج دی چې گیمز چې دی غدا ډېر بیمارونه انسان ډېر زبردست ځان سي پروگرام تاسو پروگرام ترلا شرکت موږ دغه پر یو لاټ یو جهان مننه ډېر ډېر مهرباني کتون کو د دې زبردست خبرو سره سره چې دوی سمره زبردست میسج ورک او واقعي چې کم فزیکل فټنس ته کم فټنس سره سره کم گیم دی دا غړې زیات ضروری دی او د دوی چې کم دی خپل اډوکیشن ام ایس سی کیمستری دا او ماشاءالله ډېر کامیاب د دوی پروفایل دی د دې کرکټ سره سره دغه شانت نور چې کم سمره یانګسترز دی د دې پلیټ فارم د ری سپورتس میګ مطلب هم دا دی چې موږ دا شانت چې کم دی تاسو له خپل سټارز راولو او دا غوي چې کم دی هغه کریئر تاسو سره غوي شیر کی چې تاسو کې لګ حوصله افزي راشي او مطلب تاسو لکه اویرنس ملو شي نو ان شاء الله د دې سپورتس میګ چې کم دی دا حسد چې موږ د هر گیم دا سٹارز راولو کاغه اون کرکټ نه دی خاکی نه دا فوتبال نه دی بیډمنټن نه دی سمرم چې موږ سٹارز دي نو موږ کوشش کوو چې د دراشي او تاسو ته اویرنس درکې نو دا دی پروگرام ماشاءالله سپورتس میک او خصوصا د ایوټی خیبر نیوز سمرم موږ چینلز دي دا دی حسد پروگرام وخت چې کم دی په خپې دو دی او ماشاءالله زموږ چې کم ګیسټ واغې ډېر خسته خبرو کړې کرکټ کوم ډیسکس شو هاکی ډیسکس شو فوتبال هم ډیسکس شو او ان شاء الله نیکسټ پروگرام کې موږ بیا چې کوم دی خپل نوې مسله او نوې خبرونو سره بیا حاضرېږو تر هغه لمحه ستاسو نه غواړم اجازه درلوي الله پام